د مولانا جلال الدین محمد بلخي د حکایتونو یو بل جالب حکایت د ماشاءالله خان تفسیر. دا هر څه مو ویل، دې ځای ته راورسېدو چې ووایو موږ د حق او د هغه د خاصانو له عنایاتو او پیرزوینو پرته هیڅ یو. بیا نو د الله جل جلاله د ذکر نه بغیر نور ټول یادونه هیڅ دي. هغه دی چې هم راته لارښوونه کوي او هم زموږ عیبونه پټوي. هغه دی چې څاڅکي پوهه راکوي چې د رحمت په بېپایه سمندر کې لاهوسو. د همدې څاڅکي پوهې په مټ تا د نفس او تن له خاورې خلاصوي. بیا تر دې له مخه چې دا څاڅکي د تن خاورې او د نفس هوا شي، هغه خپل کړه. سره له دې چې قادر خدای جل جلاله همدغه څاڅکي له نفس څخه هم بیرته ترلاسه کولی سي. انسان یو پیاوړی موجود دی. هر کله چې اراده وکړي، علم له هوا او نفس څخه رابېلولی سي. ته کولی سې هغه ضدونه چې په یوه بل کې سره پټ شوي راوباسي او څرګند یې کړي، داسې لکه چې الله جل جلاله مړی بیرته راژوندی کوي. هغه دی چې واښه د تالان له کامه راوباسي او طبیعت ته نوی ژوند وربخښي. ای وروره، ته عقل له ځان سره مل کړه، بیا به ووینې چې څومره پسرلي او تالانونه ستا په وجود کې ګرځي راګرځي. ستا د زړه بڼ دومره زرغون او سمسور دی چې له ډېر ګڼوالي څخه ته نشې کولی بیدیا ووینې. کومې خبرې چې له کامل عقل نه راپاسي، دا د هغه صفا باغ د ګلونو خوشبويي ده. خو ته له هغه ځایه د خوشبويي هیله کوې چې هلته هیڅ بوی نسته. همدارنګه مستي له هغه ځایه غواړي چې هلته اصلاح هیڅ شراب نسته. په واقعیت کې هماغه لارښود دی چې ته باید د هغه پر لمن منګولې ولګوې. که دې د بویونو توپیر وکړ، جنت او د کوثر حوض ته رسېږي. څنګه چې د یعقوب علیه السلام سترګو ته شفا ورکړه. دا بوی د هر ډول ناروغو سترګو دوا ده. پوه سه چې بدبوی سترګې تیاره او هم ړندوي. که د یوسف علیه السلام غوندې شفا ورکوونکی نه یې، لږ تر لږه لکه یعقوب علیه السلام درمان اخیستونکی شه. که یعقوب علیه السلام کېده غواړې، بیا تل ژاړه واویلا کوه او د ښه بوی په لټه کې اوسه. د غزني د حکیم دا لارښوونه په پام کې لره چې زوړ وجود دې ځوان شي. د یوسف علیه السلام پر وړاندې ناز نخرې مه کوه. لکه یعقوب علیه السلام رڼې اوښکې تویوه. د هغه طوطي په څېر د فقر او اړتیا په وړاندې ځان مړ او بېواکه ونیسه چې الله جل جلاله دې په خپل عیسایي دم سره بیرته ژوندی کړي. تیږه هیڅکله هم په پسرلي کې نه راشنه کېږي. خاورې شته چې په تا کې رنګارنګ ګلونه وغوړېږي. دومره کلونه کاڼي وي، هیڅ ګټه دې ونه کړه. خاورې کېدل هم وازمایه. در جان عاشق دم زند